بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون ما قبل آیاتونو کې درې قوانین د جماعت ذکر شو د تنظیم. اول دا چې ارکان د جماعت و موحدین وي. دویم دا منشور ستاسو په قرآن او سنت وي. نو دریم ارکان د جماعت په تکمیل د غیر کوي فعال وي. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا کے وضاحت کئی د دویم قاعده او د دویم قانون. دویم قانون داو چې ټول د الله تعالی په کتاب باندې یو شي او د الله د کتاب نه تفرق، تحزب، تشتت، افتراق هم اختیار ہوئی. دلتا داغی وضاحت کئی کہ تحزب او تفرق دا کار دے یہودو دے، دا کار دا نسواراو دے، دا کار دا خوارجو دا بدعتیانو دے. نو تاسو با یوی بشان دا مقتدعینو بنی. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ مَكِّ گئی تاسو کالذین پشاندا کسانو تفرقوا چا گئی تسنشیو دا اللہ تعالی دے کتابنا واختلفوا من بعد ما جاءهم البینات او اختلاف کڑو پس داغنا چراغلیو اغیتا واضح دلائل. وَأُولَئِكَ اَوْدَا کسان لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ دیلر دے دیر لوی عذاب. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا ماشاءاللہ حالتا دا آغا آیات مبارک سرا لگوا. وَاعْتَصِمُوا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا منگولیو لگوئی تاسو ټول پټولا پټول کتاب دا اللہ باندے. ولا تفرقوا تسنس کے گئی ما کارور کے گئی ما دے قرآن کریم نا. ولا تکونوا مکی گئی تاسو پشاندہ کسانو تفرقو چا گئی تسنشیو کرورشیو دا اللہ تعالی دا کتابنا. واختلفو اختلاف کرو من بعد ما جاءهم البینات پس دا غنا چراغلیو اغیتا واضح دلائل. دا خلق مکی گئی دا خلق بشان مکی گئی. دینا سوک مراد دی. یو قول مفسرین کرام دا دے
لا تکونو کاللزینا کاللزینا مراد چه دے یہود و نصوارا دی زکا روایاتو کے رازی چه نصوارا یہودو کے چه دے نو آغا 71 ڈلے نصواراو کے 72 ڈلے و 72 فرقے نو دے امت کے بعد 73 جوڑی گی وَلَا تَكُونُوا تاسو آغا یہود و نصوارا پشان مکی گئی چه تحضب او تفرق کے لار شئی ڈلو کے لار شئی بلکہ تاسو دا پیغمبر تابدار دال سنت والجماعت سرو سے گئی دویم قول دارے چکل لزینانا مراد چه دین واغا حروریہ و خوارج دی کورتا کرے کتا کو شب ان فی ذالک لذکر لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید کورتا مطلب ولا تکونوا کالذین دویم قول دارے چه کالذین مراد حروریہ و خوارج دی چه حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مخالف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ توید کبر نسبت نکول مخنا اللہ تفرقو کے بیا اختلاف دا عقیدے تا اشارہ دا واختلفو کے اختلاف دا عمل تا اشارہ دا اول بکی تفرق را گئے اختلاف دا عقیدے را گئے آگا اختلاف دا عقیدے بیا را گئے اختلاف دا اعمال کا و اعمال مختلف شو زکا عقیدہ مختلف وان و اعمال آگی جدا جدا پیدا کرو نو اختلاف بکی اعتقادی مو نو اختلاف پاگئی کے عملی مو مانا بدعات مکفرہ پکے مراد الاعتقادیہ نو بدعات عملیہ پکے مراد غیر مکفرہ تاسو بشان دا غجام کے گئی چاگئی کے اختلاف راغلے او دا عقیدے او دا عمل بدعات مکفرہ بدعات غیر مکفرہ آپ بکرا غلیو فشان دا کسانو مکی گئی او دا با کلکی کلچ خلق قرآن و سنت پریدی اعتصام بحبل اللہ پاتے شنو لازمی نتیجہ بداوی چه بیا با اختلاف دا عقید امرازی بیا با اختلاف دا عمل امرازی وَلَا تَكُونُوا مَكِهَ تَاسُو بشان دا کسانو تفرقو چاہئی اختلاف دا عقیدے کرو قسم شیو پاکی رکنو واختلفو او اختلاف کرو من بعد ما جاءهم البینات پس داغنا چراغ لیو آغیتا واضح دلائل زمان شیخ دویسا رحمہ اللہ بدی زائبان دیو ناشنا خبر کولا سورہ بقرہ کی بیم کولا و دلتا بیم کولا ماشاءاللہ اغبوی پا حوالا دا شیخ دا پینڈائی یاد ساتھی شیخ دا پینڈائی زمن مشایخو کے بیائی دیر نور بادر او دیر لوی شجاع او دیر لوی جو غیرتی انسان تیر شوئے دے او اللہ دینا دو قرآنی کریم جو لوی خدمت اغسطے دے لوی مفسر عظیمو اغبوی وی شیخ دا پینڈائی رحمہ اللہ با فرمائل وی اختلاف کس نے ڈالا مولویوں نے ڈالا کب ڈالا من بعد ما جاءهم البینات دلائل آنے کے بعد ڈالا کیوں ڈالا بغیم بینہم
او آل طبیعتا ویلو سراتن مزیدار ذکر شو دلتا خو اشارت دریو شوا واضح کے بیا ډیر مزیدار وضاحتو لگونتے ہو گورت سورہ بقرہ ماشاءاللہ سورہ بقرہ آیات نمبر 213 گورا کان الناس امتا واحدا ادا ټول خلق یک یو امت او یو ډولا فبعث الله پس راولېږل الله تعالی انبیاء کرام بشرین و منذرین زیر ورکون کی او یار ورکون کی وانزل معهم الكتاب او راولېږه د دې سره کتاب ہر پیغمبر لرا اللہ کتاب ورکڑو بالحق دا پارد سرگندولو دا چی پیسلو کی دا اللہ دا پیغمبر او دا کتاب پمینز دا خلقو کے پاغ مسائلو کی چی دی پاغی کے اختلاف کرو وہ اختلاف چا کرو وما اختلف فیہ الا الذین اوتو اختلاف کس نے ڈالا الا الذین اوتو مولویوں نے اختلاف چاو کنوی مولیانو وی کب ڈالا اختلاف کب ڈالا وی من بعد ما جاءهم البینات دلائل آنے کے بعد کیوں ڈالا بغیم بینہم دا زد دا وجنا دا عناد دا وجنا زد اور عناد کی وجہ سے اختلاف ڈالا دل تاملا مضمون ذکر کئی من بعد ما جاءهم البینات واضح دلائل راغلی دی لیکن نا ظالم دا واضح دلائل و نباد عام چھے دے نو دا اختلاف کئی نونم دے نو دا قیدی اختلاف ہو گورا شاہ اسماعیل باندے فتوی چا کڑوی نو دا قیدی اختلاف ہو گورا بیاد شاہ اسماعیل نباد چکلا غلا او مرد قلندر شیخ القرآن شیخ العرب والعجم علامہ محمد طاہر رحمہ اللہ را دے او آغا مسئلہ دو توحید شروع کلاو دا اللہ دا پیغمبر سنت نو بیا لگو گوران دا گئی ملاو گوران بسائر نو بیا صرف دا گئی ملا نو دا دیز ہے کہ خواہشا کی دا چال تھا پہ رکلی فتاوہ فریدیے والا مقالات فریدیہ رسالہ قبریہ دا بدعات والا گورا نو آگا پوسٹرو والا گورا چی تو ڈیری کی بے پوسٹر شایب کو دی نو بیا لگ دا گئی دا پرملو کتابو نو گورا نو بیا لگ دا سوات آگا بریلیت او گورا نو دا بنیر آغا دا پیر بابا بریلیت او گورا چی پیر بابا تے خدای ویلو لیکن پیر بابا موحد انسان لیکن ددائی آغا دا بنیر او دا سوات بریلیت او گورا آغا تفرقو اختلاف او گورا واختلفو بدعات او گورا دیکھلا کلا وی منگ دیو بندیانیو او ایمات دیو بند دا والنوائی دا اغیارو نساتلو نو سوئی دا خپلو نساتم ویزانو ساتنو دا بڑی رلویا خبری زانو ساتا دا شرک او دا بیدتنا بیا اختلاف دا عمال سمر بیدات دا چا کلو مولیانو دا کلے کلو پس دا غنا چی دلائل ورطرا غلو ولی کلو باغیم بینو فخبرو لیکن بدعات اسکا کول پاگا بدعات باندے اقبلا کھیٹا سرولا دا اللہ دین پٹ کڑو وَأُولَئِكَ اَوْدَا کسان دا الہ رد عذاب دیر لوئے یوما ضرب دا پار دا عذاب دا عذاب بکلی یوما پاگا رز باندے طبیعت رجون چسمین بشی سمخنا وَتَسْوَدْ رجون او طور بشی سمخنا دلتا گن اقوال دی یو قول دارے او بس اتفاقی دے
اللہ ابن عباس وی سپین بشی مخنا دا اہل سنت چاچے پا سنت باندے عمل کرونو دا غیدہ عمل دا اے اثر بداوی دا اہل سنت چرینو دا مخنا دا بسکن شی اہل سنت صرف دانا گو رہے پنجاب کے بورلارا پاسی آغازان دا اہل سنت ہوئی دا احمد رضا پیروکار زان دا اہل سنت ہوئی نتیجہ کی جسے پورا مان ڈالارا پاسی نو آزان دا اہل سنت ہوئی دجل او پرے اغینا کار اخلی زان دا اہل سنت ہوئی نو زما استاد آلاتے دا مبتدعین را پاسی دل شم خورک شمو خوڑلو والا چاچ با سنت بسے پا جمن درے درے دعا گانے کولے چاچ با دا مڑی ریج جے کم ننو دا مڑی مجمع کے نا دا مڑی پا ہیا کیم خوڑے آغا گندو نرا پاسے دلو آگئی دیتے کاغی کے کی دیو تے نکراب کو باز ایسے کاتیم لخان دا کاتیم لخان اغام را پاسے دل نو اغام ویزر آل سنتیں توائی آل سنت نے تو وہ اہل الحلوائی والخانہ کی تا تا چال سنت ویلی تو خود نایان سنتیان والے تا تا چال سنت ویلی تو خود اہل سلطن والجماع اہل خختق والجماع اہل سلطن والجماع تا تا چال سنت ویلی دی تو خلی اہل سنت نا گن اقوال دی تو حاصل داوام آل سنت آغا چاہتا ہوئی چاہ دو قرآن کریم غلام او دو قرآن کریم تابیوی آل سنت آغا چاہتا ہوئی چاہ غد احادیث دو پیغمبر پاک غلام او تابیوی آل سنت آغا چاہتا ہوئی چاہ دو اجماع امت دے اجماع قتلی دے اجماع امت چلے نو آغا غلام او تابیوی اجماع امت سر سرا دا صحابہ کرام و غلام و تابعین بدعات مکفرہ نراو باسی بدعات غیر مکفرہ عملی نراو باسی دیت آل سنت وی سپین بچی مخونا دا آل سنت اللہ دے ماؤتا ام دغا باندے قائم و دائم و ساتے چلا آل سنت والجماعت سریو آل سنت والجماعت سری ما انا علیہ و اصحابی چھے پا آغا طریقہ باندے پا کم طریقہ چھے پیغمبر پاک ہو پا کم طریقہ چھے اصحاب نبیو اصحاب نبی چھے پا کم نحج باندے روانو پا آغے باندے بھی دیتا آل سنت نوئی چھے حدیث نمانی دا توحید و دا سنت کنم باندے دا حدیث و انکار شروع کی دیت آل سنت نوئی اگر کاغا بھی آزاد پیشاد کی صحابی لیکن آغا دجال دے چلا توحید پنم باندے دا تحقیق پنم باندے حدیث راک لی دا پیغمبر پاک صحیح حدیث او آغا ٹکراوئی دا چا سرا دا کتاب اللہ سرا دام آل سنت ندے نم دے دا توحید اخلی آل سنت ندے نم دے دا قرآن اخلی پشاد دا پرویزی اور نہ دے بیا آل سنت او نہ آغا بدتی آل سنت بیا کے دیش کم بدتی چلو قرآن دشمن دے کسی و تیادہ دا جا عربی ورما نفسو بقبر النبی کندر جاخی دا کسی و تیادی دی خود قرآن نہ دے خبر شرکیاتوں کے پروتے بدعاتوں کے پروتے خرافاتوں کے پروتے واہیاتوں کے پروتے زٹلیاتوں کے پروتے دات نام ندے مراد بیا وائی دی زانتا آل سنت کر جو تو آئی تک کم زائنہ مناظر لڑا گئے ستا کم تنظیم سر تعلق ریزا آل سنت اٹھونو کے بیا چکم ننی جمعیت علماء اسلامی ابیا پا مناظرہ کے دان نہیں کی او آسے یازد دیو بندے تزتات دیو بندے وارن دیزا کیوں دینا اشنا تقسیمات کئی گیا چکل اخبالہ لگی ہمڑو جوندوں کی بیٹول عباراتوں کی تحریم کو زدیو بندے کلچ خبر رالا
د سرمنو چې سرمنې په تعمیر کې لګي او که نه لګي نو یې لګي هلکه اکابرین دیوبند وایي نه لګي وی نه اصل کې علما په دوه قسمه دي یو یې چې د علماء دیوبند دی بل علماء سرحد دي ما که خیري اوس د خوند سرمنو له اوس تقسیم شروع کړ او عقیده کې بیان کې دې ته نو اهل سنت دې ته اهل سنت نو چې صحابه کرامو پسې غابي عمر ته بدعتي وي دا اهل سنت نه ده دا خر دې چې حضرت عمر ته بدعتي وي عثمان ته بدعتي وي دیم بیا اهل سنت نشي کېده وای دي ځانتا اهل حدیث دي ځانتا بیا وي او ځانتا دې کوم دنو د حدیث منون کی وي لیکن یاد ساته چې حضرت عثمان پسې بک بک گئی یا معاویہ عمرو ابن عاص پسې لګیا ده یا لکه د نندور مرزا جهلوی زندی هغه زندی مرزا جهلوی او داغه پیروکار چې صحابه پسې غابي سوار لسمه صدای کې منګ پورے پیدا شوی چې په صحابه کې فیصله کو مرزا جهلوی هغه سره زنادقه او ځای دي کافر نو هغه لګیا دي وای منګ چې دنو فیصله کو کومینس د صحابه کې منګ د کورکمن غوټه مونته وا چې منګ د کورکمن غوټه مونتا کیناس پلاره کې چاته منګ کی کرنی ہے ویزا پانساری منګ کوم پانساری شو الکه د کورکمن په غوټه باندې شو نه پانساری کی دوی ما تحقیق وکړه تحریف وکړه تحقیق دی وکړه او د نن زمانه محققین غلا دیو کتاب نرا پسرا پټای محققین منکر حدیث محقق منکر قرآن محقق منکر صحابه محقق اکل اکل محققین راشي نو ایمون د تابعین په باره کې دا وایو چې نحن رجال و هم رجال دته ګوره دا که تابعی د تابعی په باره کې وینو ویلې شو نحن رجال و هم رجال لکه امام ابو حنیفه دا وی ته دا نشو ویلې دا هغه څوک ویلې شي هغه څوک ویلې شي چې ام عصر وی او موافق وی په علم کې چې علم کې دنه بار ده او زمانه دنه مخ کې ده دا غي په بار کې امتدا نشویلې چې نه رجال او هم رجال که زمانه در سره یو ده لیکن علم درنا بداهتن اوچت او بار ده دا غي بار کې نشویلې چې نه رجال او هم رجال اتبس رجولي ستاد رجولیت څه پته لري کې دې 96 بل پاس شوه ده خواجہ سرا اگی کی چرتا کېدې ته خواجہ سرا و خواجہ سرا و پیژنې دومره خپل نوم په دې اجړاګانو خراب کړ خواجہ سرا اجړاګانو ته څوک خپل نوم خراب کړ الله وَيَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ پاغرز باندې چې سپین بشي سمخونه مخونه د اهل سنت والجماعت دا مخونه بسپین شي وتسود وجوه او تور بشي سمخونه تور بشي سمخونه دا کم خلق دی یو قول دا دی دا هغه خلق دی چې میثاق پرز باندې ایمان راوړو مخونه به تور شي دا غچا چې الله تینا په کمره زوادا غصا الستو بربکم نو د ایمان راړو خو چې کله دنیا تراغه دنیا کې بیا کو پر اختیار کو روشن خیال شو کبیونس شو دهریه شو سیکولریزم والا شو بل یو کافر تینا جوړ شو الته ایمان په توحید باندې راوړو الله ایمان له دنیا ته بیا راغې کافر شو نو د مخ بتور شي دویم قول دا چې نو خوارج مراد دي عبادتيانو تور بشي مخونه د خوارجو مخونه به تور شي چې تکفیر د امت کوي بیجا
وردا نه چې د ځانه د جوړه کړی او کافر تام کافر نه وای مسلمان تبه کافر نه وای او کافر تبه کافر وای اوس خو خبره بلشان شو اوس خو خبره بلشان شو اوس خو خلق را پاسې वो यहूद हमारे भाई हैं वहदतुल अदियान वाला ईसाई हमारे भाई हैं नो व्या पंडित सरा मुलाड़ी नो पादरी सरा मुलाड़ी नो मुतई सरा मुलाड़ी नो दाहरी सरा मुलाड़ी दागी नलाल तरक्की उशवा नो दी तलाल चेकंपा सन 1970 पूरे अमेरिकीम जुर्म गणा बरतानियम जुर्म गणा नो खबर आगे तराला वही अलग दालक सरा निकाह कोलेशी जिनई दे जिनई सरा निकाह कोलेशी और दे जड़ागानु कुन बिले पास का उलमाए कराम दागे वजातु न करी दापा 2018 के दई पास करो इजड़ागानु ले दो हुकूक को नुमान ने नो पागे के दाम वेली नीचे दादे जिनई हक दे चे रजाना अलग जोड़ई और दादा अलग हक दे चे रजाना चे कम दे नो आगा जिनई जोड़ई जिन्स बदलई नो ऑपरेशन बांधे चे कम दे नो जान ने जिनई जोड़ई और ऑपरेशन बांधे रजाना अलग जोड़ई अगर ये से रजाना जोड़ दिया देवल्ला कानून जिना कई ख्वाला कान शुई ते गोरे ना दा पदा बाजारुनो के जिगरजी और दा ए पिसरे जोड़ करे अवला कानो तो गोरा को जिना कई शुई आचरा रवानी संगे टिया टिया बांदरा रवानी कपड़े तांगे औदा से इलियतेनो न ठग गोबासी बल शामुल तरा रवानी चे खबर रे सरा कइनो खबर नाशनारी अमली से माय मसले त पूछको आई खबरे कम जायना आवासिम जो दा शे शवेरे नो आगा तवस कानून जोड़े او دا غي پहाड़ के بیا چې ده نو دا چې جنای د جنای سره واده کوي او الک بد الک سره واده کوي هاي هاي دا چې چا کسی کنا کلو انای یترشو بما فی دا چې کوم خواجه سراغانو پاس کړل کوم کډړاګانو جو غدی دغه دا غي خزه دی او بل سره مګی را مګی ها سړی او بل سره مګی را مګی جو هغه یدت تینو هغه وای جمهور پکې اسیو اخذهم پکې اسیدا دا انبار سره میخه چې د سملو ګولې دا ګوندلو میخه دا جوړاړي سروي نو هغه ګجواسي دا کار کوي نو ایراشه پکې خواسیو چې قانوني حیثیت ولا ورکو چې خې مګورا مګو چې بیا پته نه لګي پیغمبر پاک ہوئیلو اذا استحلت امتی خمسا فعليهم الدمار کلچ زما امت پنز سیزونا حلالو گنینو پدائی باندے با سخت عذابنا و مصیبتنا حلاکت رازی اذا وحرت تلاعنو کلچ یو بلبسے بدرت شروشی اتازو گو رئی دا سب بکواس کئی دا سیاسه اس پر چار سره کې چلا کم اجل سے شوی دا یار ځای کې چکی یو نه هر یو چکی په بل بسیا سب بکواس هر یو چې بل بس سب بکواس شروع ده اذا ظهرت تلاعن کله چې لام طعن شروع شپه او بل باندې عذابنا برازي وشرب الخمور شراب سکل شروع کی ولبسوا الحرير سړی درې خمو لباسونه واچي ځان نرم مرغابت او باغوندي جوړي کی دا زکا چي چې بیا څوک قبلای کړه ها هغه ولبسوا الحرير واتخذوا القينات بلدا چې سړی آغا ڈمی وګوري او آغا جینا کئی چې ځانته ګډای ټنګ ټکور والا ډمی ګډی دن کې ډمی
هغه ونیوي ځان لا هر چا ډبه نیولې ده موبایل کې د شپې د دنیا ډبې واکتفى الرجال بالرجال کله چې سړی په سړو باندې اکتفا وکړي او خزی چې کوم نه نو د خزو باندې اکتفا وکړي واکتفى النساء بالنساء سړی په سړو باندې اکتفا وکړي جو دې ځان له دې جوارو په پولو ملو ګرځي اخزی جو ځان له کوم نه نو آرامي په ګونو باندې ګرځي دې په یو پوله ګرځي نو خزه بل ځای آرامي توپ کوي خزو په سیګرځي کله چې دا شروع کی هم جنس پرستی بیا به عذاب ناراضي انده ولا قانوني حیثیت ورکړي د شیخ چلی بچی دی په کوم خران د جناسته نو غریبي نو بس سر دلال له برابرۍ وکړي عذاب بدر باندې راشي او ذلیل رسوا او هغه مولیان دې الله ذلیل او رسوا کوي چې خبر دي او خاموش ناس کی دغه لیډران له الله تباہ او برباد کی دا د لیډرای قابل خلق نه لري الله دې تباہ او برباد دریم قول دار چې دینه مراد يهود دي مخونه به تورشي دي يهوديانو سلورم قول دار دینه مراد منافقان دي مخونه به تورشي دا غي پنځم قول دا د دینه مراد بدعتيان دي نو ټول د شامل دي ټول په کرال د سیکولرزم والا د هر کافر د هر خارجي د هر يهودي د هر منافق چې د يهوديانو سره رور شوه ده او د هر بدعتي مخبت تورشي وتسود وجوه تور بشي مخنا ددي فاما الذين سودت وجوههم